د افغانستان د کرکټ ملي ټیم لوبغاړي د زیمبابوې او ایرلند له هیوادونو نه د پرله پسې سیالیو له ګټلو وروسته نن هیواد ته راستانه شول. د لوبغاړو د هرکلی لپاره د حکومتي چارواکو تر څنګ په لسګونه تنه د کرکټ مینوال د حمید کرسی نړیوال هوایي ډګر ته ورغلي وو. د افغانستان اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله هم د لوبغاړو د هرکلی لپاره د حمید کرسی نړیوال هوایي ډګر ته ورغلي وو. مردم افغانستان همه شریک هستیم و در حالی که در وطن ما مشکلات هم وجود دارد، اما میبینیم که قهرمانای ما همیشه با دستاورد آمدن و مردم توقع دارند انشاءالله که این تیم با همی کیفیت شاید دستاوردهای بیشترشان هم در آینده باشه. برای پسی دقیقه دریم هستی مسافره که من الحمدلله افغانستان پنون سالور سیروزون مسلسل گزداد افغانستان تاریخ ده او دیکه واقعا تاسو دواګانی دی د لوغاړو مهنت ده. د افغانستان ملي ټیم د ایرلند له ټیم سره درې شل ورځې 55 سوره یو سلور ورځې سیالي وکړي چې په ټولو کې بریا خپل کړه. ابراهیم صافی، ازادي رادیو، کابل.